د پیښور اولس د پی ټی آی حکومت نه څومره مطمئن دي او راتلونکي وخت کې د حکومت نه څه امیدونه لري په دې اړه نور تفصیل راکوي زموږ همکار واجد ټکر. جی واجد، د پیښور اولس د پی ټی آی حکومت کارکردګۍ په اړه څه وایي؟ جی بالکل، دغه چې تاسو ګورئ زه د پیښور په یو مصروف ترین روډ باندې موجود یم. د عمران خان د حکومت په وغپاغ کې درې کاله وشو او په خیبر پختونخوا کې د پی ټی آی د حکومت تقریبا اته کاله پوره شو. ګورو به دغه خلکو نه به معلومات اخلو چې دغه خلک د دغه پی ټی آی د حکومت نه څومره مطمئنه دي. دلته راسره یو ورور هم موجود دی. جی وروره، درته لږ ووایه، د پی ټی آی د حکومت دلته تقریبا په دغه خیبر پختونخوا کې اته کاله پوره کیږي، څومره پورې مطمئنه یې تاسو؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. جی بالکل، دا خو موږ وکتل چې ډېر غربت دی. د پی ټی آی د حکومت نه 100% چې کم دی خلک مطمئنه نه دي. که ګرانی لحاظ سره وګوري، که د ملک چلیدو لحاظ سره وګوري، که د مزدور لحاظ سره وګوري، هر سړی سرم ټکی. غربت هم زیات شوی دی، مسالې هم ډېرې شوي دي، هم د وفاق حکومت او هم د کی پی کی پیش دی کی چې کم دی ډیر زیات خلک خپه دي او ډیر بحران راغلی د ګرانې په باره کې چې کم دی ډیر زیات جی خلک خپه دي او بالکل څوک هم مطمئن نه دي. ان شاء الله کې تاسو نور خیر تپوس پښتنې مو کې صحیح ده سر. ډیره مننه تاسو کدونکو عوامي رائے ده، مختلف رایز برازي دغل تر سره بل رور هم موجود را دي. هغوی نه بد پوس کو رورا دره تلګو آیا د پی ټی آی د حکومت تقریبا په دغه خیبر پښتونخوا کې اته کال پوره شو، څومره پورې مطمئنه د حکومت نه؟ یره جی مطمئن خو موږ بالکل نه یو. هغه داسې کنه چې اول زمونږ خپله حلقه ده کنه پی کې 68 اوس پورې په هغه ځای کې زمونږ چې کمی مینې دی موږ ولا اوټ ورکړی دی منډې ترډې مول والی اوس پورې هغه راغلی نه دی چې دلته څه حالات دي، یا د کوسی تپوس، یا د ګیس، یا د بجلی، اینی ټایم لوډ شیډنګ پوه شوې. داسې که سبزی والا ته ووایه، داسې که بل ته ووایه، داسې که بل ته ووایه، اوس پورې څوک هم هغه نه وایي چې زه د عمران خان د حکومت نه خوشحاله یم. کنه ډېر حده پر مطمئن یو هغې نه یاره، چونکې روډونه جوړ شو، هغې کار مار کړی دی، نور سټریټونو کې کار وکړو، سټریټ لایټ لګېدلې دي، نو کافی مطمئن هغې نه. پی ٹی اے نه یاره خوشحال یو، خو دا ګرانی یاره والله بس دا ګرانی توڑا دار 1400 روپے تو رسیدہ د چا د وسه کیږي پدی غریبی کی دانا پدی رشک کی. یاره پی ٹی آئی حکومت چې کم روان دی، د منګاین علاوه نور دسه کرونه هم کړي، چاغه د فائدې کرونه ترقیاتی کرونه هم کړي او شروع دي، خو چې سره منګایي کم کی نو زه ان شاء الله نور به هم کامیاب شي. بیا ډیره مننه. جی کتونکو، دغه عوامي رائے وا کما تاسو وکتل، ډیر خلک دي چې هغوی دغه حکومت نه خوشاله دي، ډیر خلک دي چې هغوی ته خپه دي، ګیله کوي چې سيزونه ګران دي، وی چې لګه ارزانی راشي نور د حکومت نه خوشاله دي. جی.